د مهربانه خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز نور دن کو السلام علیکم په دې لږه چې خبره موږ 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 خبره د کابل په مرکز کې هم تر سره شوې. نن بیا هم د کابل په 15مه حوزه کې یو چاودنه تر سره شوه چې تلفات هم درلود. همداراز پرون په پکتیا کې د امریکا د ناټو یا د ایساف ځواکونو په هوایي بمبار کې و ملکی کسان وژل شوی دي چې د حکومتي چارواکو په وینا دغه هغه کسان و چې په غره کې لرګي ټولوله، خو ایساف وایي چې دا د حکومت وسلوال مخالفین و. همداراز په سرپل کې د 22 افغان امنیتي ځواکونو د وژل کېدو مسله ده چې پرون د طالبانو په برید کې وژل شوي دي. دا مهمه دا ده چې امنیتي چارواکو د ولایت هوایي ځواک مرسته غوښتلې ده، خو ایساف او یا هم ناټو دغه پیښې ته مرسته نه ده رسولې. دا ټول په داسې حال کې دي چې موږ دوه اونۍ کېږي چې له امریکا سره امنیتي تړون لاسلیک کړی ده، هم له امریکا او هم له ناټو سره. نن پر دغو موضوعاتو بحث لرم. له ما سره میلمه ده د ولسي جرګې غړی ښاغلی جنرال عبدالجبار قهرمان، په دې له چې تاسې مې هم ملتیا وکړئ. قهرمان صاحب سړی مشئ، ښه راغلاست. دا پیښې څومره تړاو لري رښتیا هم له امنیتي تړون سره؟ ستاسو په نظر د امنیتي تړون مسله ده چې پیښې زیات شوي په افغانستان کې؟ یا په امنیتی تړون پورې دا مسایل اړه نه لري. امریکایي تړون صرف د امریکایانو یو ضرورت و چې دوی باید یو اگر مگر ولري د خپل موجودیت لپاره دلته، نه زموږ راتلونکي پورې تړلې ده او نه موږ ته یې ګټه درلوده او نه موږ ته په اصطلاح باندې دغه خبره ده یو هیله راژوندۍ کوي. دغه زموږ د ناامنیو اساسي علتونه دوه دي، یو بیرونی لامل دی او یو کورنۍ لامل دی. بیرونی لامل دا معنی چې زموږ په کور کې خورا یو لویه جګړه پردی روانه ده. که زه تاته ووایم چې جهاني جګړه ده، کیدای شي تاسې زما سره راخر په دې کانې سي، چون داسې ملک نسته په دې دنیا کې چې په شکل نه د یو اشکالو په دې جګړه کې زه دخل نه وي. څوک یې لوجستیک کوي، څوک توپونه چلوي، څوک تیاری چلوي، څوک بومان را چلوي، څوک انتیاریان چلوي. خو ادب دا دی چې مطلب چې حتما په یو شکل نه دی یو اشکالو په سي د نړیوال په دې جګړه کې ښکېل دی. زموږ کور ته راغلې پردۍ جګړه ده. یو لامل یې زموږ خپل مشکلات دي چې موږ ونه توانېدلو چې د دغه پردیو د مخنیوي دپاره دلته یو داسې سالم حکومت رامنځته کړو، د خپلو خلکو سره ژبه پیدا کړو چې خپل خلک او حکومت سره ننوځي، او په نتیجه کې داسې یو ټولنه منځته راوړي چې پردیو ته ډېر سخت سي، ډېر مشکل سي چې دوی لاسرسی ولري زموږ د ناامنۍ په خاطر باندې. دا دواړه لاملونه سره یو ځای دي. موږ بدبخته یو، موږ تباه یو، موږ وژل کېږو، موږ مړه کېږو، هره ورځ وژل کېږو. داسې موږ فکر کوو چې اوس نن جګړه ده یا پرون، موږ تلفات لرو، موږ هره ورځ تلفات لرو. که تاسې د خپل د کال ژوند دقیق تر څېړنې لاندې ونیسئ، ورځ به نه راوښایاست چې تاسې په دې وطن کې جنازې ونه لري، مرګ و میر ونه لري. نو خدای دې انصاف ورته ورکړي اصلا نړیوالو ته چې نور زموږ و مظلومیت ته یې د پای ټکې پیدا کړی وای. موږ جګړه ډېره اوږده سوه، زموږ په جغرافیه کې وینه تویونه ډېره اوږده سوه. که نړیوال قهرمان صاحب د جګړې لپاره څه راغلي اوسي او د خپلو موخو لپاره څه راغلي اوسي چې هغه موخې ترلاسه کړي، بیا د دغو موخو لپاره څه جګړه د دوی لپاره څه ضروري ده، نو آیا نړیوال افغانستان کې خپلو موخو ته رسېدلي دي او که نه؟ که رسېدلي اوسي جګړه به پای ته ورسېږي که څنګه؟ یا ولا دغه جګړې دا اوسنۍ جګړې که تاسې نه تنها د افغانستان په جغرافیا کې کوي، څه لا نور هم پراه منطقه وو، په منطقه وو، په لرې وو، په نږدې کې دغه جګړې وګوري. جګړې اصلا ټولې تجارتي جګړې دي، دا بزنسي جګړې دي. جګړې دوه رقمه یي د انسانانو په منځ کې، په انساني جوامعو کې جګړې دوه نوعیته لري. یو تصادفي اهلي انسانان دي،
ترمنځ یو شخړه ولانجه راځي او یو د تجارت او د بزنس لپاره جګړې دي. دلته مې پرون یو خبر اورېدې په سویشي عربي راټول کړي وو امریکایانو په منځني ختیځ کې ول د غزې د ترارې لپاره 5 میلیارده ډالره مرسته راټوله شول. نو ما ورته وویل یو پلای ولي ټول دنیا ورته ګوري په اصلاح باندې رډ رډ ولایستې خرابوایستې بېرته بیا د خپل شرکتونه هم د دې دي بېرته بیا د دې لپاره د خلکو سه پیسې راټولوه چې بېرته یې بسازي کوو بېرته یې جوړوو. دا په خپله پر دې دلالت کوي چې دا جنګونه تقریبا ټوله بزنسي او تجارتي جنګونه دي، د ګټو پر بنیاد باندې دي، د پیسو پر بنیاد باندې دي. خپل په کورو کې امن دی، خپل په کورو کې سهولت دی، فقط دا خپل عسکر او پوجونه چې لري د هغوی لپاره دوی باید کار پیدا کړي، د هغوی څخه باید دوی عاید ولري لکه غوا چې شیدې په کې په اصطلاح باندې. نو دا زموږ جنګ هم دغسې یو نړیوال جنګ دی او د بزنس جنګ دی. نو تر څو چې ګټې دلته د دې ګټې به روانې وي، همیشه به روانې وي، دوی ته ګټې کوي په اصطلاح باندې دا جنګونه. دلته سلاح خرڅېږي، دلته مرمۍ خرڅېږي، دلته مثلا نور مساعد کېږي، دلته پیسې په افغانستان په نامه ټولېږي او پر مختلفو لارو باندې بېرته د دوی اکاونټونو ته ځي په اصطلاح باندې. دا ټول په اصطلاح باندې یو جعلي غوندې حالت دی، حاکم شوی دی په شوې جګړه د ګټو پر بنیاد. نو ګټې دوام لري. نو بیا دلته دوه اهداف سره ترلاسه کولای شي. یو دا چې نړیواله ټولنه یا نړیوال ځواکونه چې افغانستان کې راغلي چې په سر کې امریکا ده، هغوی خپلو اهدافو ته رسیدل غواړي د افغانستان له لارې څخه. یو چغلی منځنۍ آسیا د کنټرول مسله ده، او په دغه منځنۍ آسیا کې یا په افغانستان کې چې کومې زیرمې دي دغو ترلاسه کول. دویم دا چې د خپل د سوداګریزې جګړې د دوام لپاره څخه باید خپل حالات دلته وپلي او خرڅې کړي. که چېرته لومړنۍ موخې ته هم ورسیږي، آیا فکر کوئ چې د دویمې موخې لپاره څخه به دوی هم بیا جګړه دلته پای ته ورسوي؟ ولا تر څو چې موږ په خپله موږ په ټولنه کې موږ سره یو نسو، موږ واقعاً دې ته لاره خلاصه نکو، دغه ټول څه درک نکو، او واقعاً ټول په دغه متفق سو او په دغه یوه نظر سو چې دا جګړه افغاني جګړه نه ده، دا جګړه پردی جګړه ده او دا یو ډیزاین شوی جګړه ده. او موږ سره نه نوزو، موږ که د بندي یو، که د ننه یو، که مسله اپوزیشن یو، که غیر مسله یو، که حکومت په نامه څوک، که چیرې موږ دغه اصل خپل کړي، کیدای شي چې موږ دنیا مجبور کړو دې ته چې نور موږ مه وژنئ، نور موږ مظلومیت ته د پای ټکی پیدا کوو. دغه زموږ په متحد کېدو په اتحاد کې دا ممکنه ده. نو چې بیاره لکه جنګي پشیانې چې لس وارې نیم سره راوغورځي، موږ باید بېرته پر شا سره میدان کاږو. که هر وخت موږ دغه اصل خپل کړي، کیدای شي دا جګړه موږ وباسو، تر غیرې دا جګړه به دوام لري په دې وطن. قهرمان صاحب، اوسنی حالات څومره تړلی دی له نوی حکومت سره او د نوی حکومت په دویم ورځ له امنیتي تړون سره؟ کله چې نوی حکومت رامنځته شو، د حکومت یوې وسله والې ډلې چې هغه حزب اسلامي ده وویل چې دا حکومت دوی ته د منلو وړ نه دی. کله چې امنیتي تړون لاسلیک شو، د حکومت بلې وسله والې ډلې یعنی طالبان وویل چې د دوی بریدونه به نور هم دوام وکړي، یعنی دوی به افغانستان سره د سولې خبرې ونه کړي، ځکه چې امریکا ونه وتله. د هغوی شرط دا و چې یو بهرنی سرتیری به هم افغانستان کې نه پاتې کیږي. څومره دغه اړخ سره دغه بریدونه اړخ لګي؟ والله زه خپله د دې اصل سره قطر متفق او موافق نه یم. که دوی دواړه وایي چې هدف زموږ خارجیان ایستل دي، او دا خو د ایستلو لار نه ده، کومه لار چې دوی خپله کړې دغه خپل ورور پسې راخسته ده. خو ته دغه نن د پرون راپور واخله، د څوک وژلې دي، د چیرې امریکایان مړه کړه، د چیرې بل څوک مړ کړي، خپل ورور وژني. دا اصل د دې اصل نه بولم، دغه زه اصلا پر دې باندې د قوم چې دوی د دې د ګټو دپاره جګړېږي جنګېږي، تیاره بانه یې په لاس ورته ورکړی ده چې تروریستان دي، ونه پوهېږم القاعده ده و القاعده ده و الداعش دي و الفلانی دي. که دوی دغه رنگ را خپل کی، راس خپل کور ته، دوی دی اطراف را جوړ کی، ملا صاحب دی که حکمتیار دی، موږ به شهرونه را جوړ کو، ګرد به سره ننوزو، پوه شوې؟ مدني مبارزو ته به ملا سره وتړو په اصطلاح باندې، هر ورځ به مظاهرې کوو، لارې به بندوو، جنجالونه به کوو چې خلکو نور زموږ سه ووځي، نور موږ مه وژنئ. کیدای شي هغه لارې د خلاصون واوسېږي، یو وخت نه یو وخت موږ دوی مجبوره کړو په دغه خپلو کړنو باندې.
ا دغه خبره ده یو ورته چې واخی موږ ګرد بندیان کې په زندانو کې مو اچي تر کوم وخت به دوی موږ په زندانو کې و اچي تر کوم وخت به دوی موږ ته ډوډۍ را تراکي اول او اخر به موږ دوی ته مجبور کو په خپل مدني خوځښتونو چې موږ پرې فرمان څه تاسو بده فکر یاستئ که دغه ډول کار وشي چې په افغانستان د سولې خواته لاړ شي که دقیقا موږ متوجه شو د مجاهدین له دورې څخه رانیول چې مجاهدین حمایه شو او سره هم حالات په افغانستان کې راغله وروسته له دې څخه مجاهدین پر چا باندې باید وځپل شي د طالبانو رامنځته کېدل اوس له هغه څخه په هغه وخت کې هم د القاعده مسله اوس القاعده د ضعف په لور روان ده که داسې سره ورته متوجه شو د طالبانو مسله هم کېدای شي چې ډېره ضعیفه شوې د دوی لپاره او نور دوی ونه شي کولی له دغه نامه څخه له القاعدې او له طالبانو څخه ګټه واخیستل شي نوی نوی تاسو د دې شاید نه سری داعش په نامه یو بل تحریک یا یو بل ډله باید رامنځته شوی وي اوس چې هغه پټول دنیا کې پټول نړۍ کې بدبختانه جبران صاحب اسلامي نظام پلای کی بدبختانه جبران صاحب چې موږ خودکوشه بیگانه پرستان یو موږ د پردی د پاره سخت جربستر اوارو ما په خپل خبرو په شروع کې وویل مالکه موږ دغه اصل خپل کې چې موږ سره ننوتلو او موږ دغه درک په ټوله په دې باندې متفق شو چې جګړه پردۍ ده سره ننوځو نور په دې خبرو نه خطاوځو چې دا داعش شو الپایش شو الپلانی شو الپلستانی شو دا ټولې د دې ډلې دي دغه د چا چې دا جنګ دی وطن ته راوړې دي دوی جوړې دوی هم سکڼې هم یا څنګه دی رغیې په اصطلاح باندې یو متل دی دا زموږ په پښتو کې نو تر څو که چیرې افغانانو هر وخت خپل دغه مجبوریت ترکی چې موږ بدبخته شوي یو موږ د بل لپاره باید نور په نڅا کې لوبه ونه کړو نور باید پر دې ذهنه جوړ کړو چې سره ننوځو او سره ورونه کېږو لکه ورونه چې یو وایي ورونه واوسېږو کېدای شي موږ په دغه میتود باندې لاره د دې پیدا کړو چې دا جنګ ختم کړو لومړنۍ اړیکه به واورو صادق یار صاحب له موږ سره په لیکه کې د صادق یار صاحب سړی مشی مهرباني السلام علیکم احترام تاسو او قهرمان صاحب ته د وطن ټول چې څوک د تلویزیون ګورې دې ته احترام زموږ تقدیم او بل دا چې واقعیا د قهرمان غوندې شخصیتونه په دې وطن کې لرو افتخار کوو واقعیا د کابل د افتخار ده کاشکې دغسې یو سړی زموږ په نظام په چوکاټو کې راشي چې د وطن د مشکلاتو نه راووځي موږ باور وکړی صاحب د وزارت امور داخلې افسران یو باور وکړی صاحب چې یو دوه افسران راځي ډګروالۍ ورکولې کېږي صاحب یو مې د جګړنۍ د پورته کېږي هغه مکاشي داسې خلک وو چې ټول سکرتارانو دغه پیادهګان دي موږ څه کاتیګین چې دغه خلکو صاحب ټول تورن جنرال دي ستر جنرال دی ته وپو ایران نو پاتې چې دا خو په موږ قانون په پولیس په نظام کې ډېر چوکاټ کې نشته چې دا مشکل موږ په پولیسو کې د اوس پیل لرو او اساسي خبره صاحب محترمه دا ده که غواړي چې د وطن د مشکلاتو نه راووځي او مطلق دغه پولیسو ته باید توجه وشي په دې خاطر چې اوس مثال لکه جوړ شوی دي فساد اداري نور بخښنه جوړ شوی دي بزرګواره چې په دې نه کېږي دغه مسایل په دې چې مثال په فساد اداري کې به څوک یا به یو برقي یا به یو مامور وي نو په دغه باندې دغه خطرناک مجرمین کله نیولی کېږي تر څو چې یو قوي تجزیاتي ونه شي په دې کې دې دپاره موږ پولیس تربیه شوي یو مثال موږ لسانس دپلوم وایو لسانس دپلوم یعنې پر ټولو قوانینو د داخلي او بین المللي باندې دې په وجود کې ازم شوی ده په دې کې څلور کاله 24 ساعته دی په وظیفه کې او 24 ساعته دی ته درسونه ویلی کېږي نو بنا دې په وجود کې ټول قوانین ازم شوي دي نو دې که چېرې په راز د قدرت په راز د پولیسو په دې چوکاټ د نظام کې راشي باور په خدای وکړي دا مشکلات به زموږ تاسې نه وي یعنې او هم په زمن کې صاحب باور وکړه چې د اوس موږ په نظام کې دغه باید د دې نه تحقیقات وشي د څوک چې اوس فعلا د وزیران یا څوک چې لرې کېږي د رئیسان چې لرې کېږي دې نه پوښتنه وشي یو ټیم جوړ شي ټیم د بررسي جوړ شي د مسلکیانو چې د دې پوښتنه وشي چې تاسې د دونه وختونه د جرمونه د خیانتونه دونه پیسې چې د تاسې اخیستي د ظالمانو او د دې وطن د بېچاره خلکو وطن په کوم حال کې دی او تاسې په خپل جیبو د خپل اولاد د باور وکړه که د وطن په خاطر افغ غوره شي که د وطن په خاطر اوسي که چېرې د وطن یعنې جوړېږي زه والله د خپل ځان د خپل فامیل نه تېر یم نو دې ظالمان دا وجدان نه لري دا خلک چې دغه پیسې د ملت نه وطن نه راواخلي په خپل اوس مثال موږ یو بخش ده مثال د تروریزم بخش ده په دې کې مشر هغه ده شریف نمیږي صاحب د دې تاسو تاریخچه یې وګورئ د دې مومن د قانوني ورور ده چې نه پولیسان دي صاحب نه کوم ځای نه راغلي د دې پیسو ته هغه 15 میلیونه ډالر کې د بخش ته راغلي د صاحب په دې باندې صاحب په یو رقم سره یو چوری پاچوله ده په بل نه کېږي کاشکې په هغه سیستم باندې خو پوه شي صاحب بیا یو دوه درې کارتې نه راواخلي صاحب په دې باندې نه د 4 میلیون ډالر خلاص شو نو صاحب موږ مسلکي موږ په پولیسو کې ډېر سخت تکلیف لرو موږ ډېر سخت مشکلات لرو که غواړي چې دا وطن جوړ شي اول پولیس را جوړ کړي ډېره زیاته مننه کوم صادق یار صاحب تاسو نظر مو واخیسته رښتیا هم
په اداري چوکاټ کې اصلاحات څومره مهم دي، څومره کېدای شي چې دغه ستونزې پې کنټرول کړی شي؟ ولا ما خو تاسو ته د خپلو خبرو په شروع کې وویل چې لوی لامل یې زموږ د کورنۍ لامل رښتیا هم لکه صادقیار صاحب چې تماس ونیوئ، تر څو موږ دلته سالم حکومت منځته رانه وړو. سالم حکومت زموږ د ډېرو مشکلاتو د حل کلي ده. ملت ته لوری ورکوي، ملت ته مینه ورکوي، ملت ته ملت په غېږ کې رانیسي. دلته ملت او حکومت سره یو ځای کېږي، په نتیجه کې سالم بستر هواروي. پردي بیا په اسانۍ نسي کولی چې زموږ کور ته لاس را وغځوي. دا اوس موږ ولې په اصطلاح باندې نسو کولی په اصطلاح باندې چې دغه چیرې چې لږ ټولنې او خلک او حکومت یې سره ننوتلي دي یو د بل پر خدمت کې دي، ډېره مشکله ده چې پردی ولاړ سي هلته لاس وغځوي او په هغه ځای کې کړنې ترسره کړي. دا اوس موږ باید ډېر وختي په اصطلاح باندې اول د خپل مهاجر چې خام مواد دي تیار دي د پردیو په لاس ورکړي، د دوی د مجبوریته بهره پورته کړي، دا دې راوړي وای. دا چې ستا و خلکو ته نن په پردیو ملکونو کې د زده کړې شرایط برابروي، که دا توانمندي تا درلودی دلته به دې برابرولی، ولې بې ستا ورور ستا زوی ستا په مقابل کې غلط پو کولی، غلط به استخدامولی، دغه ټول عوامل به سره یو ځای سوي وای. په اصطلاح باندې پردي ته به ډېره سخته سوې وای، لکه نن چې په لسو روپو باندې ډېر په سادګي کولی سي یو مشکل حل کړي، په هغه وخت کې به په زور په نسوی علاوه د دې به هم لا ماتېدلی په اصطلاح باندې نه به توانېدلی چې زموږ کور ته د بدبختۍ یوه لنډه دمه لرو. بیا راګرځو، درنو لیدونکو ستاسو ملتیا هم غواړم. انشاءالله چې بیا راګرځو.